خره خلاص درنو دنکو سهار مو په خیر درنو سهار خبرونه ګوري دوشنبه ورځ دا او زموږ همکار امین اکبر راغله ده د معلوماتو برخه ده دغه څه په اړه معلومات راغون کړی دي چې په دې ورځ کې موسم دی بل خصوص په کندهار او په د کاپیسا په تګاب کې ډیر زیات پیدا کیږي انار چې د تګاب انار او د کندهار انار ډیر زیات مشهور دي نو زه نه پم چې د انار په اړه مطلب راوړی کده انار د پوستکو په اړه باندې مینه پستر مشه مینه ستړي مینه ژوندې سم سره جن سلام صاحب خیر وشم سلام صاحب خیر وي قدر مې لیدونکو زما سلامونه ونه کړي هم نه هله د شروع جوړو سي او خاصه سهار په پیل کړی وي نو کوم چې زموږ کار رشمل جان هم ویلي نن می د انارو د پوستکي په اړه باندې معلومات چمتو کړی دي نو خیر انارو ته د انارګټ ته هم یو اشاره ولرو نو په پیل کې به یادونه وکړه ما هر هغه څه چې بخصوص میوجاتو کې چې موږ تاسو نو شو جان کوو نو ډېرې ویټامینونه په پوستکو کې دي لکه د همدارنګه په ترکاری کې هم لکه د بدرنګ پوستکی موږ باید هیڅ کله هم لري وانه چونو شو جان کړو او همدارنګه د کلی په پوستکی کې هم ډېر ویټامینونه دي تر څنګ لیمو نارنج نو انار هم همدغه سي ویټامینونه ډېرې په پوستکی کې دي نو په پیل کې به یادونه وکړه هغه مېرمنې چې مثلا امیدوارې دي نو ډېری وخت د زړه بدوالي سره مخامخ کیږي نو هڅه وکړي چې تاسو د انارو پوستکی چې کوم دي هغه وچ کړئ او د انارو د هغه وچ شوي پوستکی چې دي تاسو یې ښه میده کړئ او د هغو نه پوډر جوړ کړئ نو ورسره له هغه نه د لیمو لږ غوره ورسره اضافه کړئ لیمو هم وچ شوي ښه میده کړئ او د لیمو غوره ورسره اضافه کړئ نو تاسو کله چې خواړه خورئ نو همدغه د انارو د پوډر څخه ګټه واخلئ په خوړو باندې او یې هم که لږ لږ همدسې نوش جان هم کړئ نو هغه به هم ډېر ښه وي نو ستاسو کوم د زړه بدوالی چې ده یا هم د معدې جوش کوم معده مو چې جوش کوي ډېرې په همدسې په همیصله یو شي ورته وایي نو دا تکلیفونه به بالکل له منځه لاړ شي او بل دا چې د زړه د بدوالي لپاره د انارو غوره یا د انارو د وچ شوي پوستکی کوم پوډر چې دا ډیر ښه ثابت شوی دی که تاسو د زړه د بدوالي سره مخامخ یاستئ هڅه وکړئ چې د انارو د پوستکو څخه او د انارو د پوډرو څخه ګټه واخلئ او بل دا چې ښایست ښکلا خو موږ او تاسو ټول غواړو چې ښایسته اوسیږو کله او سپین پوستکی ولرو تاسو هڅه وکړئ چې مثلا کله چې د کور څخه باندې وځئ یا هم لمر وي تاسو د زدي افتاب کریمونه استفاده کوئ کوم مرتب کنده کریمونه چې تاسو سره لاسرسی ورته لرئ هڅه وکړئ چې د انار کوم پوډر چې دی خالص د انار پوستکی وچ کړئ هم کوم پوډر چې تاسو په کور کې ترې جوړوئ هغه د کریم سره مکس کړئ مخکې د چې تاسو لاړ شئ باندې لمر ته یا وځئ یا خپلې دندې ته لاړ شئ نو د کوم مرتب کنده کریم چې تاسو لرئ د مخ کریم سره د انار د پوډر مکس کړئ ښه ګډ کړئ وروسته له هغه خپل پوستکی باندې کېږدي د سترګو په حلقو باندې هم کېږدي نو ستاسو پوستکی به ښه ځلانده کړي نو هیڅ اړتیا به هم نشي چې تاسو باندې ځئ او بیا وروسته له هغه نه زدي افتاب استفاده کړئ یا هم میک اپ یا هم پوډر څخه ګټه واخلئ او دې همدغه کار چې ده همدغه ماسک ورته وایي چې دې سلسله نتیجه هم ورکړې ده او بل دا چې د پوستکي هغه کوم ګرد او غبار چې د ځینې لکی کنه ځینې تیر سری وي او یا هم همدارنګه بخاره کنه وي د سترګو د هغه کوم لاندې طرف هغه چې سترګو اسي چې دي کنه حلقې چې دي دا چې دا تورې حلقې کلري یا هم ګونځي لري نو تاسو هڅه وکړئ انار د انار کوم لون پوستکی چې دا تاسو یې جوش کړی خې وی شوی ورسره لغره دا وبي چې خټی رکیږي خټکیږي نو هغه غره وخت په خپل پوستکی باندې کېږي د کله چې هغه وبي یخ شوی تر می شوی بیا نو تاسو کوم پوستکی کې چې کوم اضافي مثلا تور لکی دی میخه کې یا تیر سری دی دا بالکل لمې زوري او د پوستکی د سپینوالي او د زلال عمل کېږي مهمه خبره دا ده چې انار بخپله باندې د وینې لوړ کلسترول راکموي او بلدا چې د انارو پوستکی کومه تاسو جوش کړو او به وسکو نو زمونږ تاسو د وینې د صفوالي لامل هم کیږي بخپله انار هم قسم چې زمونږ کار هم ورته اشاره لرله اوس خو د انارو موسم هم ده د سخونه شو ویل چې انار قیمت دی یا نشو خستلې ډیر پر ارزان قیمت باندې کولې شو چې انار تر لاسه کړو او مونږ تاسو انار خرو انار خو ډیر ګټ لري خو لیکن د پوستکی هم ډیر زیاتې ګټ لري او بلدا چې مرسل هغه کسان چې مثلا ډیره کسان دي چې لمر لاس ورته یو رقم د لاس سوځولې د لاس کنه پوستکی تغیر کړی وي نو تاسو هڅه وکړئ چې دا انار کوم پوستکی شیدم تاسو یې وی شوي جوش کړی ورسره لغه نه او به چې کله تړ مشوي خې ټینګ شوي بیا ورسره لغه په خپل لاسونو باندې کېږدي او یا هم په خپل لاسونو باندې کله کېږدي د ناریال لږ غوړی هم ورسره اضافه کړئ ځکه چې د لاسونو خو ډیر نازک د پوستکی لاسونو پوستکی مونږ سوځوي نو د لاسونو کومه تیرګی چې د بالکل لمې زوري او بل چې مرسل هغه کسان چې د ویښتانو مثلا ویښتان ډیر زیات تویږي یا هم د ویښتانو د ستونزو سره مخامخ دي هغه دې هڅه وکړي
چې د انار کوم پوستکی چې دا جوش د کړي خدي وی شوی ورسته لغنه هر ډول غوړی چې تاسو په خپل ویښتانو باندې استعمالوي د خپل مغه غوړی سره د انار اوبه چې دی مکس کړي خې ګډ کړي تاسو په خپل پوستکی د سر پوستکی باندې هم خسي ماساج کړي او په ویښتانو باندې هم خو ماساج کړي نو تاسو به په یو هفته کې د سلسله نتیجه وګوري چې د ویښتانو توروالی به هم بیرته لاس راوړي او ویښتانو کومه زلاش لاس ور کړی ده د رنگونو په واسطه باندې هم دا چې موږ تاسو ته لوټ کوي یا ببلس کوي نو د ویښتانو زلاخ کلا بالکل لاس ته مورشي او تاسو به خایسته او زلان د ویښتان هم لري او د انار کوم پوستکی چې ده کای موږ تاسو وژو د انار پوستکی کې سید چې تاریخ ده لیکن د میډل پر هم خده او د غاخونو زیړوالی هم لمې زوري او د غاخونو بدبوي هم لمې زوري بله یو خاصیت بل هم لري حق سان له دې بروسه د ژمي موسم د خیر دامه تجربه کړی د زنه په څومره هیوادوال موافق اوسي کله چې د متواتر ټوخی انسان ته ورځي کنه انسان ټوخیږي نو د انارو د پوستکی یو ټوټه د پخلي کې ونیسي او د اوبو د تیری کې نو دا د ټوخی د آرامېدل عمل هم ګرځي او بالکل او بل دا چې په دې ورځو کې د ستوني درد هم ډیر زیات شوی ده د ستوني د درد لپاره هم د انارو پوستکی ډیر ښه ثابت شوی ده نو کله چې موږ تاسو د ستوني درد لرو د انارو پوستکی سید چې تاریخ ده خو لیکن د کوم ټابلیټ یا ګولېګان چې موږ خورو د ستوني درد لپاره دا غوړ خو نه خد بد مزه اوسي او تریخ اوسي تاسو د انار پوستکی لک شانتي واخلې وی جو یم بو دغه خونو کوم زیړوالې شې دا هغه هم لمنځلار شي او هم به مو د ستوني درد تسکین شي او خوشي او مهمه دا ده کوم ماشومان چې اسهال کیږي یا هم خونی اسهال کیږي نو دا غوړ لپاره هم ډیر خسبت شي بله دوه موارد چې هغه ټول بلاده می پیږم په د باندې خو معمولا هغه کسان چې انار پوستوي نو کوشش چې د سکش او څو یا پلاسی پلاس باندې کې د سکش نوي ځکه چې لاس توروي بیا مشکل دي چې پاکسی او موضوع بل شي کاله ته بل خصوص پین جو کاله ته د انار او بو والته نو هغه بیا فکر کوم چې نه پکیږي بله هم او دوستان کولای شي د انار او بو نه د سپینو کالو رنگ چیرته خیده یغه هم خیسته رنگ اخلی یغه هم کولای شي بله تری ګټه پورته کړی مخوراک ته انار نه پیدا کوي دا کالای رنگ ته بله پوسته کنه کولای شي چې ګټه البته پورته کړی یغه پوسته کې چې دوی البته انار چې دوی نوشجان کوي پوسته کې ډیر ټول کړی وښ کړی ورسته دغه نه کولای شي چې جوشي کې او بونه کولای شي او دا انار دانه دار او بيدانه لري فکر کوم کنه دوه ډول دا پیژندل ډیر مشکل دی کله چې د کابل جلال آباد په لول لار د سربي خدمت رسېږي انار ډیر زیات تاسو اتمن تللی کنه لیدل به می چې ډیر زیات یو خالته به مهارت غوړي چې څوک انار پیژني کنه لازم پر انار باندې وي لکه کی چې دا انار سم د پوس نازک دی کړه بل دی کنه بالکل او یو مهم ټکی دا چې اشمل جان به تر دې ته اشاره وشي ډېر کسان چې کله انار هم نشو جان کوي انار چې ایجوي او به استی او رس لغنه د انار کوم دانې چې د لري شي هغه کسان چې د ملي تکلیف لري به هر مرو امدا کارو کې کدا انار او انار دانو سره موږ نشو جان کړو نو د ملي د درد لامل کیږي او د ملي د ملي د اختلالات لامل کیږي او بل دا چې هغه کسان چې د ملي تکلیف نه لري او غوړین خوړې خوړلی وسی انار د دانو سره نشو جان کړی تر سوچې هغه خوړ په سمته کې باندې هضم شي د انرژي اخیستل ته هیڅ ډول اړتیا هم نشي بله او مننه کوم مینه جان ډیر ښه معلومات او ډیر ښه معلومات ان شاء الله چې دوستان هم ترې ګټه واخلي ډیره مننه